کابل کې درې پرلپسې چاودنو درې کسان ووژل. په وژل شویو کسانو کې یو تن د سرور دانش د امنیتي ټیم مرستیال دی. شش میلیون نفر در اینجا روانشان خراب هستند. اینا صبح که از خانه بیرون میشن با دلهوره، با ترس، با هراس، با یک آرام پریشانی طرف کار و بار خود میرن. در عبدالله عبدالله پا مشره در مصالحه عالی شورا دوی مناست. عبدالله وای در مذاکرات و در زای پا پلمه در بین الافغانی خبری نزندیگی. مرحله دوم مذاکره با تاریخ معینی که تعیین شده آمادگی داشته باشند و اوجا از جمهوری اسلامی افغانستان نمایندگی کنند. البته مهم است که در امون تاریخ دور دوم مذاکره آغاز شود و مسئله محل مذاکره هم نباید باعث ازی شود که مذاکره به تأخیر بیفتد. او عراق کې د ایران او امریکا د تقابل اندېښنې د عراق صدر اعظم وایي اجازه نه ورکوي چې څوک بې ځایه خطر رامنځته کړي. سلامونه استریم شهیدرانو لیدونکو، تاسو را بولم له کابل نیوز څخه د دې ساعت خبرونو ته. زه محمد نسیم ستانکزی یم. د امریکا ولسمشر ډونالد ټرمپ وایي د امریکا له ولسمشریزو ټاکنو د افغانستان د تیر کال انتخاباتو مدیریت ښه، خوندي او غوره وو. ډونالد ټرمپ په خپلو تازه ټویټونو کې ویلي چې د متحده ایالاتو انتخابات د میلیونونو تقلبي رایو سره د درېمې نړۍ د یوه هیواد د ټاکنو په څیر وې. د ډونالد ټرمپ دغه څرګندونې داسې مهال دي چې لا هم د امریکا ولسمشریزو انتخاباتو نهایي پایلو پر سر ناندری روانې دي. کابل کې درې پرلپسې چاودنو درې کسان ووژل او نږدې لس نورې ټپیان کړل. د کابل ښار درېمې امنیتي او زیړوندې بوري سیمه کې د پولیسو پر رینجر موټر د چاودنې له امله دوه کسان ووژل شول او نږدې لس نور ټپیان شول. همداراز د کابل شپږمې امنیتي او زیړوند سیمه کې د ولسمشر د دویم مرستیال د محافظینو په موټر چاودنه وشوه چې له امله یې د سرور دانش د امنیتي مسؤول مرستیال ووژل شو او درې نور ټپیان شول. خو د کابل حضوري چمن کې چاودنې چاته مرګ ژوبله ونړوله. دا په داسې حال کې ده چې د کابل خیرخانه کې بیا امنیتي ځواکونو اپراتیفي عملیات ترسره کړي وو چې له امله یې د ساعتونو لپاره د خلکو پر مخ لارې تړل شوې وې. کابل خاریان حکومت په بیکفایتی او د وضعیت مهارولو کې پر پات راتلو تورنوي او وایي چې نور د دې وضعیت دوام د زغملو نه دی. د کابل اوسیدونکي په معمول ډول خپل سهار د چاودنې د غږ په اورېدو پیلوي. د شنبې ورځ هم د کابل ښار مختلف سیمې د دریو پرلپسې چاودنو شاهدې وې چې لومړۍ چاودنه د کابل حضوري چمن، دویمه چاودنه شپږمې امنیتي حوزې اړوند او درېمه هم د کابل درېمې امنیتي حوزې اړوند د دهبوري څلور لارې ته څیرمه وشوه. د کابل دهبوري کې پر یو رینجر موټر د مقناطیسي ماین چاودنې له امله دوه کسان وژل شوي او نږدې لس نور ټپیان دي. یک ساعت پیش همینجا استاد بودیم سر چارایی که یک موتر رنجر از طرف گلوی دواخانه موقع چارایی شهید کمی رسید گرم صدا کرد و دو نفر در بینش بود. یک نفر پرانده و بغل اودست بغل خیاطا و یک دوشان پرانده سر آسکنی فروشی. والا زخمی هاشان زیاد بودن بخاطر که کاستر معمولا نفر زیاد جای میکنن. از رنجر خو دو سه نفر بودن، باز از کاستر نفر زیاد بود که باز در شفخانه مختلف انتقال دادن. دغه چاودنه داسې وخت کې د پولیسو پر رینجر موټر شوی چې سیمه کې د ملکی خلکو یو بس ډوله موټر هم روان و او په دې چاودنه کې بس کې ناست کسان هم ټپیان شوي دي. په دې پیښه کې پر ځاني زیانونو سربیره خلکو ته ګڼ مالي زیانونه هم اوښتي او د چاودنې د قوت له امله سیمه کې نږدې د خلکو دوکانونه زیانمن شوي دي. نه تنها روان ما را آسیب میرسانه، روان یک جامعه که در اونجا اخصا مردم شهر کابل 36 میلیون نفر در اینجا روانشان خراب هستند. اینا صبح که از خانه بیرون میشن با دلهوره، با ترس، با هراس، با یک آرام پریشانی طرف کار و بار خود میرن. هم هیوادوال حکومتی چارواکی پا بی کفایتی تورنوی وی حکومت نور د خلکو د امنیت په ټینګښت کې ناکام شوی.
اوس د موږ لوی غټ چارواک ټول ویده دي که سالې ده که اشرف غنی ده دوی د ځان په غم کې دي تر څو وخت به دغه ځوانان وژل کیږي تر څو وخت به دا ګډوډي تر اوسه دغه یو یو نیم سات کې چې کوم ځای ته راغلم د موسسه غواړم پیدا کوم ما تر اوسه نه ده پیدا کړی په یو کار او غریبي پسې ګرځم همدغه د موږ هدف ده چې د وطن ته خدمت وکړو مسؤلین مو د غم ځان په غم کې دي او د چورو چفاول په غم کې دي تر څو وخت به موږ وژل کیږي او تر څو وخت به دغه کیسه رواني لدی سره په ورته وخت کې د کابل خار په حضور چمن سیمه کې هم د ماین چاودنه شوې چې تلفات نه لري خو د کابل شپږم امنیتي حوزې اړوند سیمه کې بیا د پولیسو پر رینجر موټر چاودنې یو تنو واشه او درې نور ټپیان کړل په وژل شو کسانو کې د سرور دانش د امنیتي ټیم مرستیال محمد مهدوی هم شامل دی کابل کې د پرلپسې چاودنو تر څنګ امنیتي ځواکونو بیا د کابل خیرخانه کې اپراتیفي عملیات پیل کړي وو چې د ساتونو لپاره لارې او واټونه د خلکو پر مخ تړلې وو چې د کار هم د خلکو خبرګونونه راپارولي عوام هیوادوال نیوکه کوي چې حکومت د خلکو امنیت په ټینګښت کې پاتې راغلی او د لارو په بندولو سره خلکو ته ستونزې جوړوي د سولې دویم پړاو مذاکرات پرته له ځنډه پر کابل پر ټاکل شوې نیټې پیلېږي د ملي مصالحې عالي شورا رئیس د رهبری عالي شورا دویمې ناستې ته خبرو کې پر ټاکلې نیټه د مذاکراتو پایل تر څنګ ټینګار وکړ چې له سولې پرته هیڅ لومړیتوب د افغانستان خلکو لپاره وجود نه لري پخوانی ولسمشر حامد کرزی له مذاکراتي هیات غوښتنه وکړه چې د افغانستان خلک د سولې لپاره عجله لري او پلاوی باید مذاکرات کامیاب کړي مطرح سیاسی او ملی شخصیتونو د رهبری عالی شورا ترکیب بشپړېدو سربیره په کوردننه سیاسي اجماع رامنځته کېدل ضروری ګڼي او وایي چې له طالبانو سره دی د ولسواک نظام لپاره د وسیع جوړښت طرحه شریکه کړي د غونډې کې یونس قانونی د ځینو سیاسي مشرانو د نه حضور په تړه اندېښنه وښوده او زیاته کړه چې کریم خلیلی ځکه دې ناستې ته نه دی راغلی چې تېره ناسته کې خبرې سانسور شوې وي د ملي مصالحې عالی شورا د رهبری دوی مناسته د افغان دولت مذاکراتي هیئت لغړو سره په سپیدار مانۍ کې تر سره شو د ملي مصالحې عالی شورا رئیس عبدالله د ناستې ته په خبرو کې په ټاکلې نیټه د مذاکراتو پیلېدو سربیره سوله د افغانستان د خلکو لپاره مهم لومړیتوب یاد کړ د مذاکراتي پلاوي رئیس د سولې راتلونکو مذاکراتو په اړه جدي بحثونه ضروري بولي چې د رهبری عالی شورا کې به پرې خبرې وشي ځکه لوري یو بل ته تعهدات هم لري مرحله دوم مذاکره به مو تاریخ معینه کې تعیین شده آمادگی داشته باشند و اوجه از جمهوری اسلامی افغانستان نمایندگی کنند البته مهم است که در امو تاریخ دور دوم مذاکره آغاز شوه و مسئله محل مذاکره هم نباید باعث ازی شوه که مذاکره به تاخیر بفته به موضوعات ضرورت داریم به خاطر ازی که حیات مذاکره کننده دو طرف تعهدات هم به یکی دیگه دارن به خاطر ازی که او تعهدات باید نشکنه و ما در روز اول به این گپ مواجه نشویم پوخانه ولسمشر حامد کرزی له مذاکراتی هیئت غواړي چې خبري بریالی کړي ځکه افغانان د سولې لپاره عجله لري ترڅو د سولې ورامه فضا حاکم شي خو جهادي مشر عبدالرب رسول سیاف له حکومت او سیاستوالو وغوښتل چې د سولې لپاره هڅې د مصالحې عالی شورا له ادرس څخه پر مخ یوسي ما مردم افغانستان سخت په عجله ستیم په طرف صلح شما وظیفه دارید که دردهای ما را زودتر التیام ببخشین و در مذاکرات زودتر خود کامیاب سازین و به کشور عزیز ما صلح و آرامش برگردارین هر چیزتر هر کس که گپی داره به ارتباط ملک به ارتباط مصالحه و به ارتباط مذاکره چینل رسمی آل تعیین شده از امی طریق گپی خود بزنه د ملي مصالحې عالی شورا د رهبری غړي د دې شورا د ترکیب بشپړېدو سربېره د سولې په اړه د دولت او ملت ترمنځ اجماع ضروري بولي او په تیره ناسته کې یې له ملي تلویزیون څخه د کریم خلیلي په شمول د ځینو سیاسي مشرانو د وینا سانسور کېدو باندې هم نیوکه وکړه صحبت استاد خلیلی سانسور شد از استاد محقق سانسور شد از بخشی از صحبتهای استاد عطا محمد نور سانسور شد امروز استاد خلیلی اعتراضاً در مجلس امروز ما شرکت نکردند ما صلح می نماییم به خاطر ختم جنگ نه صلح که آغازگر یک جنگ داخلی دیگر باشد
خو په ورته محل د ولسمشر لومړی مرستیال امرالله صالح بیا له طالبانو سره سولې ته د رسیدو لپاره د ملګرو ملتونو په شمول د نړیوالو اجرایوي ضمانتونو غوښتنه وکړه چې تر دې دمه د طالبانو نظامی اړخ د سولې پیغام نه دی ورکړی. د مصالحې عالی شورا د رهبری غړي پاکستان ته د ملا برادر سفر ته په اشاره سره وایي چې نوموړی د طالب جنګیالیو او سیاسي مشرانو تر فشار لاندې دی. بعد از آوردن ضمانت ملل متحد که فیصله نهایی ای پروسه ضمانت اجرایی می داشته باشه، یک گپ به نهایت و به نهایت مهم است. متاسفانه لایه نظامی طالبا هیچ نوع پیامی برای صلح از قشر سیاسیشان به دست ناوردن. صحبتایی را که آقای ملا برادر در پاکستان در جمع هوادارای خود کردن و نشان دهنده ازی بود که گفت ما یک اینچ هم قبل نشینی نکردیم و نمیکنیم، گپ ما و گپ سابق است و بهشان اطمینان دادن. این نشان دهنده ایست که اول زیر فشار هم هوادارا و جنگجویای خود هستن و زیر فشار رهبرای هستند که اونا زیاد به صلح فکر نمی کنند. د مصالحه عالی شورا د رهبری دویمه ناسته په داسې حال کې ترسره کیږي چې تر راتلونکو 9 ورځو پورې د مذاکراتو دویم پړاو پیلېږي چې دواړه لوري به د اجنډا مربوط مسایلو په اړه بحثونه ولري. جمعیت اسلامی وایي چې تر اوربند وروسته باید موقت حکومت رامنځته شي. د جمعیت اسلامي مرستیال احمد ضیا مسعود چې د جدې شپږمې په مناسبت جوړې شوې غونډې ته خبرې کولې وویل چې سولې ته د رسېدو لپاره اوربند موقت حکومت د طالبانو سیاسي ځواکونو لپاره د ادغام زمینه سازي، د طالبانو نظامي سرتیرو ته په امنیتي بنسټونو کې زمینه سازي، او وروسته تر هغه د اساسي قانون د تعدیل لپاره د لویې جرګې رابلل هغه موارد دي چې دوحه کې باید پرې بحث وشي. مسعود وایي چې له یادو ذکر شویو مواردو څخه وروسته به هغه افغانان د شفافو انتخاباتو ترسره کېدو لپاره چمتووالی ونیسي چې په هغې کې به طالبان او نور افراد هم ګډون ولري چې د انتخاباتو له ترسره کېدو وروسته به بیا سیاسي ساختار رامنځته شي. احمد ضیا مسعود همداراز وایي چې ولسمشر غني باید په واک کې د پاتې کېدو لپاره د سولې پروسه تخریب نه کړي او غني دې دا هڅه نه کوي چې د تل لپاره به واک پاتې وي. پر افغانستان د پخوانی شوروي اتحاد د یرغل یو څلوېښت کاله پوره شول. له نن پوره یو څلوېښت کاله وړاندې د پخوانی شوروي اتحاد پوځیانو د ځمکې او هوا له لارې د ببرک کارمل په ملتیا پر افغانستان برید وکړ. د شوروي اتحاد د دغه برید په پایله کې په میلیونونو افغانان مړه، معلول او یا هم ټپیان شول، او همداراز په میلیونونو نور ګاونډیو او د نړۍ نورو هیوادونو ته کډوال شول. د افغانستان په تاریخ کې د جد شپږمه د تاریخ خونړۍ او تور ورځ بلل کیږي. د چارو شنون کې په افغانستان کې اوسنی وضعیت د پخوانی شوروي اتحاد تر حضور خونړۍ بولي او وایي چې د امریکا په ګډون اوسنی چارواکي د هغه وخت تیروتنې تکراروي چې دې چارې په افغانستان کې د خلکو ژوند تریخ کړی دی. د چارو ځینې شنون کې افغانستان کې د اوسنی ناسم وضعیت سبب پر افغانستان د شوروي اتحاد یرغل بولي. لنن پوره یو څلوېښت کاله وړاندې د پخواني شوروي اتحاد زرګونو پوځیانو د ځمکې او هوا له لارې پر افغانستان هجوم راوړ. شوروي پوځیانو د ببر کرمل پر ملتیا پر افغانستان برید وکړ. د دغو پوځیانو لومړۍ ډله د کابل د شمال لخوا د خیرخانې له لارې کابل ښار ته راننوتل، د میرویس میدان له لارې د لامان ته لاړل، او هلته یې حافظ لامین په داسې حال کې چې مسموم شوی و له خپل وراره سره یو ځای وواژه. خو پر افغانستان د شوروي پوځیانو یرغل پر وړاندې د هیواد په ګوټ ګوټ کې مبارزه پیل شوه، او د دغو پوځیانو په ملاتړ د وخت حکومت پر ضد هم په ټول هیواد کې جګړه زور واخیست. شنون کې د جدي شپږمه په افغانستان کې د روان ناورین پیلامه بولي او وایي چې د یاد ناورین لمبې تر ننه افغانستان سوځوي. که یو خانه د شوروي زبرځواک هغه د افغانانو په مقابل کې په هغه وخت کې مات شو، بل خانه بل زبرځواک افغانستان باندې یرغل وکړ، افغانستان بیا یو ځل بیا به اشغال شو افغانستان، خو بیا هم افغانان د افغانانو د مقاومت او جهاد په
په نتیجه کې یو ځل بیا دا بهرنۍ قوتونه دې ته اړ شو چې افغانستان خپل لشکر وباسي، لیکن متاسفانه په افغانستان جنگ، فقر، بې ثباتۍ ادامه لري، او دا هغه اور چې کمونستان د افغانستان د خلکو دیموکراتیک ګوند خلقیانو پرچمیان په اوم د سور شپږم جد کې بل کړی وو، اوس پورې هغه اور په افغانستان کې بلیږي او افغانستان سوزوي. رهبران با خیرد اسلامی در اون شرایط و مردم فقیر که سرشار از ارزش ها و باورها و غنی از باورهای دینی بودن استاد شدن و بیش در حدود 1.5 میلیون انسان را قربانی راه کردن و میلیون ها انسان مهاجر و بالاخره معلول شدن، تانستن با این زحمتشان این قشون را شکست بتن و حکومت استبدادی را به زانو در بیارن. ویل کیږي پر افغانستان د شوروي پوځ یرغل د ځاني زیانونو سربیره د بشمیره مالی زیانونو سبب هم وګرځید، او د شمیرو پر اساس افغانستان د شوروي پوځ د یرغل په پایله کې 200 میلیارد ډالر اقتصادي زیان ولید. د معلوماتو لمخې د شوروي یرغل پر مهال لهرو سلو کسانو 9 کسان ووژل شول، 11 ټپیان شول، له 2 تر 15 پورې ګاونډیو هیوادونو ته کډوال شول. یو شمیر شنونکي د افغانستان اوسنۍ وضعیت د شوروي پوځ د یرغل له وخت سره مشابه کوي. دوی وایي چې د پخواني شوروي اتحاد د یرغل پر مهال هم افغانان ووژل شول، کډوال شول او کورونه یې ویجاړ شول، او له تیرو شلو کلونو راهیسې د امریکا او نړیوالو ځواکونو د حضور پر مهال هم هر ورځ ملکي او بې دفاع افغانان وژل کیږي، کورونه یې ویجاړ شوي او ویجاړیږي، او ډېر هغه یې نورو هیوادونو ته کډوال شوي او کډوالیږي. شوروي رفت، ارتش امریکا آمد، کمونیزم نابود شد، سکولرها آمدن جایش گرفتن. بدتر از روز کشور قرار داره که روسا قرار داشتن. در اون وقت یک نعمت صفی واحد مردم افغانستان بود که در برابرش میرز میدن، ملت مجاهد استادگی داشتن، صف دشمنشان معلوم بود، قدرت و عزت الهی نصیبشان بود، وحدت نصیبشان بود. امروز هم وحدت از جامعه ما گرفتن و هم قدرت و اقتدار مردمی را از ملت ما گرفتن. قریب به این نیم قرن از آن شش جدی میگذرد، همون هسته های شش جدی روز سیاست که تا هنوز تداوم دارد. شهروندان ما قتل می شوند، چیزدانان ما ترور می شوند، علمای ما و محراب ما امنیت ندارد، ما آسایش عمومی نداریم، ما استقلال فرهنگی فکری و استقلال اقتصادی نداریم. پس شش جد یعنی تداوم همه ناهنجاری ها تا امروز که شش جد است. لومړی د شوروي اتحاد د 1000 پوځان افغانستان ته راننوتل، خو وروسته دغه شمیر تر 1000 پورته شو. شنون کې وایي د شوروي اتحاد یرغل د افغانستان اقتصاد، کرنه، سوداګري او حتی تر دې چې د ژوند ټولې برخې ونړولې. د منازع ایجاد سبب سو چې دلته د القاعده ډله پیدا شي، دلته نورې تروریستي ډلې پیدا شي، دلته داعش پیدا شي، دلته ترهګرۍ پایان پیدا نه کړي. بل مسله د روسانو په وخت کې افغانستان ته د خیر په آرزو باندې او د لویو هدفونو لاسته راوړل هغه سبب سو چې افغانستان قیمت ورکړي، ځکه افغانستان ډېر نه پیپېدو. دا چې د کور کالی ډوډۍ مسله یادېدله، د غربت سره د مبارزې مسله یادېدله، اما مسله خو د ګرمو اوبو ته د رسېدو مسله وه. که څه هم پر افغانستان د شوروي اتحاد له یرغل 1940 اوړي، خو افغانستان لا هم د جګړو په اور کې سوځي، او دمګړۍ د نړۍ د زبر ځواکونو د سیالۍ ډګر ګرځېدلی دی. دا جدي شپږمه پر افغانستان د پخواني شوروي اتحاد د ناکام او بدنام یرغل خو نړۍ ورځ. په دغه ورځ پخوانی شوروي اتحاد د ځمکې او هوا له لارې پر افغانستان برید وکړ، چې د دغه برید په پایله کې په میلیونونو هیوادوال یا هم ټپیان شول یا هم معلولین شول، او دغه راز ګڼ نور بهرنیو هیوادونو ته کډوال شول. دغه ورځ د افغانستان په تاریخ کې یوه خونړۍ او توره ورځ یادېږي.
هندي رسنه ادعا کوي چې ملي امنیت کابل کې لس چینایي جاسوسان نیولې دي. د هندوستان ټایمز د راپور له مخې دغو کسانو د حقاني شبکې په همکارۍ کابل کې د طرحې او ترور یوه هسته رامنځته کړې وه. ویل کېږي د هستې د ختیځ ترکستان اسلامي غورځنګ په نوم د یوې جعلي ډلې تر نوم لاندې د دې لپاره فعالیت کوو چې افغانستان کې د دې ډلې غړي معلوم کړي. د راپورټونو له مخې له دغو کسانو سره یو شمېر مهمات او نشه یي توکي هم نیول شوي دي. ځینو کورنیو او بهرنیو رسنیو ویلي د ولسمشر لومړي مرستیال امرالله صالح د دغو چینی جاسوسانو تر نیول کېدو وروسته کابل کې د چین له سفیر وانګ یو سره لیدلي او هغه ته یې ویلي که چین رسمي بښنه وغواړي او دا ومني چې نړیوال اصول یې تر پښو لاندې کړي نو کابل به دغه کسان وبخي. هندۍ رسنۍ ادعا کوي چې د افغانستان د ملي امنیت ادارې روانه میاشت کابل کې د چینایي جاسوسانو یوه لس کسیزه ډله نیولې ده. د هندوستان ټایمز د راپور له مخې د دې ډلې غړي په یوه شپه او یوه وخت د پلازمینې کابل له دریو مختلفو سیمو له یو شمېر مهماتو او نشه یي توکو سره نیول شوي دي. ویل کېږي د دې ډلې دوو غړو چې یوه ښځه او بل سړی دی حقاني شبکې سره هم اړیکې پاللې او په کونړ او بدخشان کې د طالبانو القاعده شبکې او ایغور جنګیالیو په اړه معلومات ټولول. ویل شوي چې د چینی جاسوسانو د هستې د ختیځ ترکستان اسلامي غورځنګ د یوې جعلي ډلې تر نوم لاندې د دې لپاره فعالیت کاوه چې افغانستان کې د دې ډلې غړي معلوم کړي. ریپورټونه وایي ولسمشر غنی سره د دې کسانو د نیول کېدو معلومات شریک شوي او د هغه لومړي مرستیال امرالله صالح کابل کې د چین له سفیر وانګ یو سره په دې تړاو لیدلي هم دي. ځینو کورنیو او بهرنیو رسنیو ویلي صالح د چین سفیر ته ویلي که بیجنګ رسمي بښنه وغواړي او دا ومني چې نړیوال اصول یې تر پښو لاندې کړي او د کابل باور یې مات کړی دی نو دغه کسان بخښل کېدای شي. ویل کېږي صالح یادونه کړې چې که چین بخښنه ونه غواړي دغو کسانو ته به جرمي دوسیې پرانیستل شي. هندوستان ټایمز ورځپاڼې نوي ډیلي کې د یو ډیپلومات له خولې لیکلي چې څېړونکي د دې ډلې د فعالیتونو او پاکستان کې پټو لاسونو سره د هغوی د اړیکو په څېړنه بوخت دي. چین له افغانستانه د نړیوالو ځواکونو تر وتلو وروسته د وضعیت د خرابېدو او خپل ګاونډ کې د اویغور وسلوالو د مرکزونو له جوړېدو اندېښنه لري. د اویغور وسلوال د ختیځ ترکستان اسلامي غورځنګ د چین د سنګیانګ ایالت د خپلواکۍ لپاره وسلواله مبارزه کوي. ویل کېږي د دې ډلې ځینې غړي عراق او سوریه کې د داعش لپاره تر جنګېدو وروسته اوس افغانستان ته راغلي دي. په کندهار ولایت کې په قصدي ډول 300 پوستي او ګڼې سیمې طالبانو ته پرېښودل شوې دي. د مشرانو جرګې او پلاوي چې د کندهار وروستي امنیتي وضعیت په تړاو څېړنې کړي وایي چې دغه ولایت کې ځینې سیمې د وظیفوي غفلت او ډېرې هغې د جولجاړي په اطراز کې خوشې شوي او طالبانو ته پرېښودل شوي دي. کندهار کې د ملکي خلکو پر وړاندې د امنیتي سرتیرو د ناوړه چلند په تړاو تر راپورونو وروسته داسې اندېښنې مطرح شوي چې کندهار ولایت په لوی لاس طالبانو ته پرېښودل کېږي. په ورته مهال د مشرانو جرګې پلاوی وایي چې په دې ولایت کې په ملکي ادارو کې پراخ فساد دې ته زمینه برابره کړې چې له امله د حکومت او خلکو ترمنځ فاصله رامنځته شي. کندهار ولایت کې د وروستیو ناامنیو او فساد په اړه تر شکایتونو وروسته د مشرانو جرګې یو پلاوی په دې تړاو څېړنې ترسره کړې دي. د مشرانو جرګې د دې ټاکل شوي پلاوی غړو د شنبه په ورځ کندهار کې رسنیو ته د یوې خبري ناست پر مهال وویل خپلو څېړنو کې یې موندلې چې دغه ولایت کې د څه باندې دوو میاشتو راهیسې په ځینو ولسوالیو کې 300 پوستې له جګړې پرته په قصدي ډول طالبانو ته پرېښودل شوي دي. د مشرانو جرګې دغه پلاوی که څه هم د کومې ځانګړې ډلې نوم نه اخلي خو وایي دولتي ادارو کې فساد او د وروستیو ناامنیو زیاتېدل د یوې ځانګړې کړۍ په غوښتنه او هڅو رامنځته شوي دي. دا یو د پلان د مخه کار شوی دی او دا داسې نه دی سوی چې په جنګ شوي دي. داسې مونږ پوښتنه وکړه د دې ولسوالیو د مسؤلینو څه چې څو شهیدان څو زخمیان تاسو ورکړي متاسفانه په ټول پنجوایي کې موږ یو نفر شهید هم نه لرو او په ټول ارغنداو کې موږ یو نفر یا دوه نفر شهیدان لرو. مشکلات او ستونزې ستا ځینې د ولسوالیو د مسؤلینو سره ځینو سیاسي رهبرانو او ځینې سیاسي خلکو تماس ورسره نیولې د تلیفون په اساس باندې منطقې او سیمې لکړې دي او ځینې سیمو په اکله جوړجاړی سوي دي او د منطقې لا سوي دي. د دې پلاوی یو شمېر نور غړي وایي د کندهار په ملکي ادارو کې ورته د فساد ډېر شکایتونه شوي دي
او د سیرونو پترس کې دا موندلې چې د کندهار ولایتي اداره د فساد په ټولو برخو کې لاس لري او په قصدي ډول له خلکو سره بې عدالتۍ شوې دي. په کندهار کې متاسفانه په اکثره اداراتو کې ستونزې، مشکلات او فساد ډیر زیات دکته. همدا علاقه چې ولس او حکومت واټنونو سره لري کړي همدغه د فساد لپاره کته ده. متاسفانه چې تر اوسه پورې په کندهار کې د فساد په مقابل کې لکه څنګه چې ضرورت و لازم و قطعاً داسې یو کار نه ده شوی. موږ په دې باندې څېړنه روانه ده. په اکثر ولسوالیو کې مکاتب مطلقاً بند دي او تعمیرونه نه لري. مکاتب بند دي، استادان استخدام مطلق بند دي. په تشکیلاتو کې ډیر زیات فساد روان دي. د سلیقوي چلندونو په مکاتبو کې روان دي. په استخدام کې دغه څه مجموع کې دغه مشکلات چې موږ د خصوصي پونتونو او د مکاتبو په بخش د معرفت په بخش کې پیدا کړو. دا په داسې حال کې دا چې کندهار کې د ملکی خلکو پر وړاندې د امنیتي سرتیرو د ناوړه چلند په تړاو هم راپورونه خپاره شوي او اندېښنې دادي چې په دې ډول اقداماتو داسې هڅې روانې شوي سو کندهار ولایت طالبانو ته پرېښودل شي. د افغانستان د بشري حقوقو کمیسیون د هدفي وژنو د زیاتوالي په تړاو اندېښنې ښیي. د افغانستان د بشري حقوقو خپلواک کمیسیون په هیواد کې د هدفي بریدونو پر ډېرېدو د اندېښنې په څرګندولو سره وایي چې په دې وروستیو کې د هیواد په بېلابېلو ولایتونو کې هدفي بریدونه ډېر شوي دي او دې چارې خلک د سولې خبرو پر بریالیتوب شکمن کړي دي. د دې کمیسیون لخوا په خپره شوې خبر پاڼه کې راغلي د بشري حقوقو پر فعالانو، مدني فعالانو او خبريالانو ورستي هدفي بریدونه اندېښمنون کړي او د چارې د اصول خبرو پر بریالیتوب او د غراز د مسول حکومتي بنسټونو پر کار د خلکو باور سخت تغیزمن کړي دي. دا په داسې حال کې ده چې ورستي وختونو کې پر خبريالانو، مدني فعالانو او نور ملکي وګړو هدفي بریدونه ډیر شوي او هیڅوک مسولیت پر غاړه نه اخلي. وسلوالو د روزګان د هراود ولسوالۍ پخوانی امنیه قمندان جسد له قبره راایستلی او سر یې ترې پرې کړی دی. د هراود ولسوالۍ پخوانی امنیه قمندان شاه محمد شاه چې نهه میاشتې وړاندې د روزګان مرکز ترینکوټ کې په یو وسلوال برید کې ووژل شو. وسلوالو یې جسد له پلرنۍ هدیرې راایستلی او سر یې ترې پرې کړی دی. د قمندان شاه محمد د کورنۍ غړي وایي دا کار طالبانو کړی او د جسد ایستل کېدل دوی خوشنې کړي دي خو طالبانو تر اوسه په دې اړه څه نه دی ویلي. وسلوالو د اورزګان د دهراوت ولسوالۍ پخوانی امنیه قمندان شاه محمد شاه جسد چې نه میاشت مخکې وژل شوی و له قبر څخه راایستلې او سر یې ترې وړی دی. دا ډېر یو وحشي عمل دی. دوی که په دغه باندې پوه شي ځانونه پوه کړي چې دا هیڅ نه دی، اسلام مذهب مني، نه دی کفر مذهب مني، جسد جسد دی. ولې تر اباده پورې د پاکستان د عیسایې هغه شومه د پونه تاسې د افغانستان په پاکه خاوره کې د سره کوي. زما درویشتم کس د فامیل دی چې په شهادت رسېدلی په دې نظام کې، خو دولت زما څخه پوښتنه نه ده کړې. یا رئیس صاحب جمهور، یا وزیر صاحب، یا معین صاحب، یا بل هغه څوک، ولایتي اداره پرېږده. ولایتي اداره هم داسې یو کمواکي اداره ده، د هغه په واسه کې څه نه دي. د وژل شوي قماندان د ماما زوی او ملګري پولیسي هم وایي چې د وسلوالو یاد عمل ورته د منلو وړ نه دی. دوی وایي چې تر اوسه یې د وژل شوي قماندان شاه محمد د کورنۍ سره کتلی هم نه دی. په ټول نمیاشتې سوله نو د پنځشنبه په ورځ بیا طالبان ورر راویښي وکړي نو بیا نور خلګم ورر راته د سیمولې ما تخپل شخصا رنگ وخی چې نو کانې غټان وو، بدن یې روغ وو، پر د مغزی باندې په بیلچا وخلی و وسم د شوله کا تازه غوشه چ پریکه چې شا ماچ خلی یو ورځ دلی دی یا نو مورې دلی دی پرغه چا لا تاثیر وکي چې د جسد راښلی و پر خلګ لا تاثیر وکي چې خلی ماچ نو مورې دلی و نو دلی نه دی. د وژل شوی قماندان شاه محمد ماشوم زوی چې د پلار یاد یې سترګو ته ولاړ دی وای چې تر اوسه یې باور نکېږي چې پلار یې وژل شوی. بیخیم به درکا یا جیش موږ ناستو پراچوي کنار یو کړو در مړ مکه ول شاه محمد مرسو په کندهار پوزه کې مریول د چری پوزه کې مرسو مړه د دی ویل ول نه دی مړ نه دی مړ موږ شمه شام د سارا زن نارس نه مړ مړ سما کاګا تللی و ما شام د سار خوا و چراله. وسلوالو طالبانو تر اوسه له قبر څخه د دهراوت په خواني امنیه قماندان جسد د ایستلو په تړاو څه نه دی ویلي.
د امریکا ولسمشر ډونالد ترامپ لخپل واکونو څخه په استفادې هغه کسان بخلی چې په افغانستان او عراق کې جنگي جنایتونه کړي دي. د نیشن په نوم نشریه په خپل راپور کې ویلي ترامپ د تیرې اونۍ تر چهارشنبې ورځې پورې نږدې اویا تنه هغه جنایت کوونکي بخلی چې په افغانستان او عراق کې د ملکي وګړو پر وژنه او ځورونه تورن شوي وو. ویل کېږي چې په بخل شویو سرتیرو کې ډیری هغه د بلاک واټر قراردادیان دي. ترامپ تر دې وړاندې په 2019 میلادي کال کې هم دوه تنه هغه سرتیري بخلي چې په افغانستان کې په جنگي جرمونو تورن پیژندل شوي وو. د ترامپ ادارې په رسمي توګه تر اوسه په دې تړاو څه نه دی ویلي. به همستړي مشه د عراق صدر اعظم مصطفی الکاظمی وایي حکومت د ملیشو سره قاطع چلند ته چمتو دی. کاظمی پر خپل ټویټر پاڼه لیکلي د عراق حکومت خپله خاوره کې د امنیت د ټینګښت مسؤول دی او هڅه کوي چې پر پوځي او امنیتي ادارو د خلکو باور ژوندی کړي. هغه زیاته کړې چې چا ته اجازه نه ورکوي چې په بې ځایه خطر رامنځته کړي. ښاغلي کاظمی دا څرګندونې داسې مهال کړي چې د بغداد زړه کې پر ډیپلوماتیکې سیمې د تیرې اونۍ له توغندیزو بریدونو وروسته د عراق د امنیتي وضعیت د خرابیدو اندېښنې ډېرې شوې دي. وروستیو پیښو عراق کې د امریکا او ایران ترمنځ تقابل اندېښنې پیدا کړي. د عراق یو شیعه مذهبي مشر او سیاستوال مقتدا صدر د جمعې په ورځ په ایران او امریکا غږ وکړ چې عراق د خپلمنځي لانجو کې نه ښکېلوي. رنو لیدونکو له تاسو د خبر او تخنیک په برخه کې له خپلو همکارانو په مننې زموږ د دې ساعت خبرونه پام ځای پای ته ورسول. تر بیا مو په بخښنه کې را سپارم.